بسم الله الرحمن الرحيم دي تو مهمو خبر نو سرتكي د کربلا زیارت کوونکو لپاره د پاسپورت په ویش کې اسانتیاوي د پاسپورت عمومي ریاست وایي هر ورځ لسګونه کسانو ته پاسپورت ورکوي تا پنج شنبه را ای پروګرام ادامه دارن توزیع پاسپورت برای زائرین امام حسین پاسپورت توزیع میشن د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو بیه بیا لوړېدل نن د کابل په بازارونو کې د یو ډالر بیه یو اتیا افغانیو ته ورسېده او په نیجر کې د فرانسې ضد لوی لاریون لسګونه زره کسانو د یوې راټولېدنې پر مهال له دې هېباد څخه د فرانسوي ځواکونو د وتلو غوښتنه وکړه موږ دلته له خپلې خاورې د فرانسوي پوځیانو او د ټولو پوځي اډو د وطنې لپاره خپله اراده او ژمنه څرګندوو درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته اوس هم بشپړ خبرونه بیان محمد شفیق وردګ عراق ته په میلیونونه کسان د حسیني اربعین په ستره کنګره کې د ګډون لپاره روان دي د ترلاسه شویو معلوماتو له مخې تر اوسه درې میلیونه کسان کربلا مالا ته رسېدلي له دې سره په لسګونه زره کسان اوس هم د کربلا په لور روان دي او د دوی هرکلي لپاره په زرګونه کسان د چوپړتیا وړاندې کولو سره لاس په کار شوي دي له دې سره امنیتي سرتیري او حشدالشعبي په زرګونه جنګیالي د امنیت ټینګښت دنده لري كربلاء قد عدنا واشتياقا جدنا يا حسين حسيني مينوال د مينې ښار په لور روان دي پر هغه لاره چې له نجف اشرف څخه پیل شوې او تر کربلا معلا رسیږي دا کاروان د کال په تیریدو سره د ډیریدو په حال کې دی او هر کال حسیني مینه ډیری کسان خپل زیارت ته د ورتګ لپاره اړ کوي کربلا په دې شپو ورځو کې د عالم په معنوي زړه اوښتې چې د نړیوالو د مینې ښکارندوی کوي حسیني اربعین د احساس ایمان عاطفې مینې شور او شوق پای ته نه رسیدونکی بهیر دی چې له مخې یې په سلګونه ډلې د کربلا او حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه د زیارت په لور روانې وي د حضرت امام حسین علیه السلام مینه او حب د نړۍ له بېلابېلو برخو خلک دلته راتګ ته اړ کوي له ماشومانو نیولې بیا تر لویانو ځوانانو عمر لرونکو بېوزلو بډایو نارینه او تر ښځینهوو کله چې زیارت کوونکي عراق ته رسیږي د عراقیانو له تودې میلمه پالنې سره مخ کیږي په زرګونه کسان تر کربلا د زیارت کوونکو لپاره چوپړتیا وړاندې کوي ډیری کسان د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه د مینې په ویاړ زیارت کوونکو ته خواړه اوبه او شربت ورکوي د عراق پیژندل شوي سیاستمدار مقتدا صدر څخه نیولې تر یوه ماشومه دا انځورونه د حسیني مینې شور او شوق کچه نوره هم لوړوي زموږ لپاره توده او سړه هوا توپیر نه کوي زموږ موخه په هر ډول شرایطو کې د حضرت امام حسین علیه السلام زیارت کوونکو ته د چوپړتیا وړاندې کول دي نعم د حسین مینه د نړۍ له بېلابېلو سیمو خلک راتګ ته اړ کړي دي او د عراق خلک د ځان په بیه هم له دې زیارت کوونکو هرکلی کوي دا د ژوند او مینې رښتینولي ده حسینی مینوال په داسې حال کې عراق ته روان دي چې په دې هېواد کې د تودوخې درجه له درې څلوېښتو لوړه ده نو له دې مخې په سلګونه ګرځندویه روغتونونه د لارو په اوږدو کې فعاله شوي دي موږ په دې روغتون کې حسیني زیارت کوونکو ته چوپړتیاوې وړاندې کوو په دې روغتون کې له ډیریو رنځپوهانو سره د زیارت کوونکو په چوپړ کې یو د دې میلیوني خوځښت پیل د ایران له پولو و له هغه سیمو چې ډیری زیارت کوونکي دلته شپې ورځې تیروي او ټاکل شوې په میلیونونه زیارت کوونکي له دې سیمې د کربلا په لور وخوځېږي هغه هم په پلې توګه د ایران لوړ پوړي چارواکي هم له څو ورځو راهیسې له دې بهیر څخه لیدنه کوي په کربلا کې د ګڼې ګوڼې او زیارت کوونکو د ډیرښت له مخې د عراق اربعین کمیټې ویان له زیارت کوونکو څخه غوښتي تر څو د خپل زیارت په لنډولو سره نورو ته هم د زیارت کولو چانس ور په برخه کړي
بل خو د پاسپورت ریاست ویلي چې د کربلا زیارت کوونکو لپاره د پاسپورت صادرولو په برخه کې اسانتیاوي رامنځته شوي. هغه هوکړه چې د حکومت او اهل تشیع شورا ترمنځ شوي. راتلونکې اونۍ به یوازې څو کسانو ته پاسپورتونه ورکړل شي چې کربلا ته سفر کوي. له همدې کبله د تیرو څو ورځو را په دې خوا ډیری هیوادوالو د پاسپورت ترلاسه کولو لپاره د اهل تشیع ولسي شورا دفتر ته ورغلي دي. د اهل تشیع ولسی شورا دفتر او دا هم هغه کسان چې د شورا ته د پاسپورت ترلاسه کولو وړاندیز لپاره راغلي. د دې شورا په وړاندیز او حکومت په موافقه سره روانه اونۍ به په ځانګړې توګه د کربلا زیارت کوونکو ته پاسپورټونه ورکړل شي. عرایزې کې مردم میارن در دفتر بزرگان اهل تشیع تسلیم میکنن و از اینجا ما نماینده داریم، نماینده میبرن، تسلیم رئیس به پاسپورت میکنن، رئیس به پاسپورت حکم میتن و حکم پس برای مردم توضیح میشن. خوانمو پروسیجر را که دارن بایومتریک میشن، بالاخره باز پاسپورت ها میرن به چاپ. اینی ورقه که جدا میکنن فقط از 5 به بالا است. که چه هم حکومت ژمنه کړې چې شاوخوا 15,000 زیارت کوونکو ته چې عمرونه یې له 500 کلونو څخه پورته وي پاسپورټونه ورکوي. خو هم مهاله ولسي شورا له حکومت څخه غواړي تر څو د پاسپورټونو شمېره لوړه کړي. کسایی که از زیر 50 پایان است یا اربعینی زیاد است لیست افراد خو است از زیر 50 کس اربعینی زیاد است برازاد زیاد داده شوه. دیگه ما خو تشکری بکرم از امارات اسلامی که همی همکاری با ما کرد که مردم یک ذره سلط برش اجرا شده. لعدی سر پاسپورت ریاست هم اعلان کرده چه روان اونی بعد کربلا زیارت کوونکو تا پاسپورت نور کرده او دا لڑی دا کارنو پا لمری توب که زای لری دی ریاست ویلی دا محال هر ورز لزکون زیارت کوونکو تا پاسپورت نور کوی. د کربلا زیارت کوونکي او هیوادوال هم له دې ګام څخه خوښي څرګندوي. دوی په راتلونکي کلونو کې هم د دې لړۍ دوام غوښتنه کوي. نهایت همکاري و همسویی را انجام داده و زمینه سازی کرده که به تعداد 5,000 یا کمتر بیشتر پاسپورت برای زائران کربلا در اربعین توزیع بکنه. بسیار ما خوشحال هستیم که همه مردم اینا دوامدار باشه، همه مردم بیروید زیارت کربلا. این دوامدار شده فقط به زیارت کربلا. یو شمیر زیارتی شرکتونه د دې زیارت کوونکو لیک څخه خبر ورکوي. وایي د تیرو څو ورځو را په دې خوا یې ډیری زیارت کوونکو کاروانونه د اسلام قلعه بندر له لارې مشهد او له هغې وروسته عراق ته استولی دي. یک تعداد زایرین ما رفتم انتقال یافتم. انشاءالله پروسس بر دیگه زایرین هم هست که در روزهای آینده انشاءالله هم میتاد یک پروسس داریم که بخیر انستال کنیم طرف کربلای معلا. دیگه امکاناتی هم داریم که ثبت نام کنیم بر روزهای آینده. د یادونه ورده چې راتلونکي چهارشنبه ورځ به کربلا له نړۍ څخه د میلیونونو کسانو زیارت کوونکو کوربتوب وکړي. له دې شمېر څخه لسګونه زره افغان زیارت کوونکي کربلا ته رسېدلي او یو شمېر نور یې هم د پاسپورت نشتون له امله په تمه پاتې دي. یو شمېر موټر چلوونکي او مسافرین په لویو لارو کې د ترافیکي پیښو له ډیرښته خبر ورکوي او بل لاملونه یې د واټونو خرابوالی، د ترافیکي علایمو نشتون او د موټر چلوونکیو بې غوري بولي. له دې سره د ټولګټې وزارت وایي پر یو شمېر لویو لارو د بیا رغونې کار روان دی او د ترافیکو ریاست بیا د ترافیکي پیښو له کمښت خبر ورکوي. سړکان خو واسی اولا ده کابل حیرت پا لویالار موتر چلوون کهیده او په هر مسافرت سره لپینزل لسو ترشل و ساعتونو موتر چلوی او لسو ولایتونو تیریگی. دیوائی ده کابل کندهار پا لویالار تر دیر ده خونده و ترافیکی پیخو دی رمانسک دو شاهد پاتی شوی. پر دیلار تر دیر ترافیکی گننگونوی او تر اوسا دی ترافیکی پیخو لامال اصلگون کسانو تمرک جوب لاوکتی ده. نه تکرونم زیادی ده موترانو خرابیم بیخی زیادی ده. ټول سړک خراب دی، سړکان ډیر خراب دی. مخکې اوه ساعته لار و تقریبا اوس بیخي ډیره ده. از لحاظ سابق حالا حادثه ترافیکی زیاد شده. وقت مثلا که 50% میشود حالا 80% 90% شده. سرک زیاد خراب است. از همی کابل تا به هرات دریورای ما خسته میباشه. همینجا که بیا خیلی زیله و مسافران کلگی اذیت میشه.
د واټونو خرابوالی د ترافیکي نښو نشتون او د موټر چلوونکو بېغوري هغه درې لاملونه دي چې د ترافیکي پیښو کچه لوړه کړې ده. مسافرین هم د برخو تنوع ته کوي وایي د ترافیکو ریاست باید خپل سیستم نظام مند کړي. بسیار حوادثهای مثلا ناگوار رخ میده، تصادفات زیاد از دیگه است، موترها خراب میشه دیگه، مردم بسیار اذیت میشه در راه. خود پلاوبیا د ترافیک عمومی ریاست وایي د ترافیکي پیښو کچه راټیټه شوې. اکثریت حوادث ترافیکی بل اثر عدم مراعات نمودن قواعد مقررات الزامی ترافیک صورت میگیره که شامل ترافیک راننده ها و عابرین در این نقش بسیار برازنده مهم دارند. الحمدلله سطح گراف حوادث ترافیکی کاهش یافته. د ترافیک و ریاست چارواکو د موټر چلوونکو له لورې د ترافیکي قوانینو پر پلي کولو ټینګار کوي وایي له سرغړوونکو سره به جدي قانوني چلند وشي. اوس هم څو لنډ خبرونه. ډیری افغان ماشومان ښوونځیو ته وږي دي. د خوړو نړیوال سازمان له دې سره ویلي هیڅ یو ماشوم باید په تشې معدې سره زده کړې ترلاسه نه کړي. د ادارې په هیواد کې د بشري وضعیت په هکله اندېښنه ښودلې ویلي دي له هرو لسو افغان کورنیو څخه نهه یې بشپړ خواړه نه لري. په ایران کې ډیری بهرني بندیان افغانان دي. د ایران بهرنیو چار وزارت کنسولي عمومي مدیر علي رضا محمودي له دې څرګندونو سره ویل شوي چې اوس مهال د ایران په بندخونو کې د شپږو زرو په شاوخوا کې افغان بندیان شپې ورځې تېروي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان بهرنیو چار وزارت تر اوسه له ایرانه د 1131 بندیانو له رالېږدولو خبر ورکړی. په دې وروستیو کې د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو بیه یو ځل بیا لوړه شوې ده. نن په کابل کې یو ډالر په 1.80 افغانۍ تبادله کېده. له دې سره د افغانستان بانک د یکشنبې په ورځ د افغانۍ د ثبات لپاره 14 میلیونه ډالره بازار ته وړاندې کړي دي. کابل ښاروالۍ د 15مې او 14مې ناحیو ترمنځ نښلوونکی واټ په جوړولو کې له پرمختګ او د پلازمینې په بېلابېلو سیمو کې د واټونو جوړونې څو پروژو له پیله خبر ورکړی. د دې ادارې ویاند ویلي د دې پروژو په بشپړېدو سره به په کابل کې ترافیکي ګڼه ګوڼه هم لږ شي. هیوادوال بیا د خپلو ځمکو بدیل او ورته د رسېدلو زیانونو د جبران غوښتنه کوي. د کابل له قنبر څلور لارې بیا تر د شبرشي د نښلوونکي سړک کاري بهیر. هغه سړک چې اوږدوالی یې 2.2 کیلومتره دی او ټاکل شوي 15مه ناحیه له 14مې ناحیې سره ونښلوي. د دې سړک په بېلابېلو برخو کې کار دوام لري. له هغې ډلې د سړک تر څنګ د لښتیو جوړونه او د پخولو لپاره لنګر اچول. کابل ښاروالۍ هم اعلان کړی چې د دې سړک ډېری برخې به د سړې هوا له رسېدو وړاندې بشپړې شي. که الحمدلله کار سر جریان داره و یک بخشی از کلان یا از مشکلات ترافیکی خصوصا مسئله ازدحام را در این ساعات حل میکنه و سرک های دیگه وسیعی هم وجود داره که در کنار این سرک میتونه که به ترافیک منطقه کمک کنه و رو تقویت بکنه. کار ان شاء الله در نقاش رسیدیم. کارم ان شاء الله به نتیجه خوبش است. کیفیتش بسیار کیفیت بالا کار میشه. از نگاه سمت و موادش هم بسیار کار بسیار خوبش شده. استاندارد ان شاء الله به طالب خوبم موفقیت پیش روان است. معلوم نیست تا چه وقت خطر پیش اومده. این جویش مربوط ما میشه. جویش به امکان داردم یک 40 روز دو ماه یه خلاص شوه. دا هم د 14مې حوزې اړوند عرفانی ښارګوټي کې د سړک جوړونې بله پروژه چې نوې پیل شوې ده. ټاکل شوې یا سړک د راتلونکو 5 میاشتو چې اوږدوالی یې 560 مترو او سور یې له 5 تر 8 مترو ته رسېږي په بنسټیز ډول ورغول شي. هغه پروژه چې د یونما له لوی تمویل او نږدې 200 کسانو ته یې کاري بوختیا برابره کړې ده. انشاءالله تا ختمې کې 5.5 ماه قراردادش است. شاید یا کمتر زود خلاص شوه یا حد اکثرش 5.5 ماه قرارداد که شده تقریبا در حدود 100 الی 150 نفر روزانه در اینجا مشغول کار است و نفقه حلال هم از این طریق به خانه خود میبره. از اینکه کار یه جا شده بسیار خوشحال هستیم. دیگه کلیگی همی برادرها که همینجا میبینی کلیگی بیکار بود، اما همی پروژه هم در بسیار از این پروژه خوشحال هستیم.
د سیمې اوسیدونکي د پروژو له پلي کېدو او خلکو ته د کاري زمینې له برابرېدو خوښي څرګندوي، خو وایي چې د ژمي فصل له رسېدو وړاندې باید دوی د بدیل ځمکې او د کورونو د ویجاړۍ زیان ورکړل شي. طبعاً کله که مردم به در خواست داره این نیست که ما به خساره خود برسیم، پول میتر، زمین میتر، چی که میتر، کل مردم بیچاره است، کل مردم در نام شهر روز خود در ما بینم یالی دیگه نه کار شوالیم فقط از اون طرف شروع شده این میجا دیگه ختم میشونه، سرای برود است که ختم میشه. این در دوره حکومت سابق بارها تصمیم گرفته شد که سرک تیر شود، اما اونمو فساد بود و هر چیزی بود مانع میشد نمیشد، این سالها تیر شد، اما این نظام فعلی که آمده یعنی فوراً دست گرفت و یعنی سال دوم است که انشاءالله سرک در حال جور شدن است. در پروسه حال که دچی هم داوز کابل خار پا بیلا بیلو برخو که در سرک جوروانی لزگون پروژه در پلیکی دو پا حال که دی. در افغان پل خمری نساجی دزگاه لدول سکلون و روس و زلبیا پا فعالیت پایل وکرد. در دزگاه چه ده تارون او تکی تولید او رنگ کول و برخیل لفعالیت خلوی دلوی، د افغان پلخمری نساجی دزګا د تخنیکی ټیم په هڅو سره یو شمیر برخې په نسبی ډول فعال شوي. له دې سره د دې دزګا د رنګ کولو برخې کار د ماشینرۍ نشتون په دلیل درېدلی. د افغان پلخمری نساجی دزګا له تیرو دولسو کالو راهیسې د ناامنیو له امله له فعالیت څخه لوېدلې وه. اوس په هیواد کې د نسبي امنیت له ټینګښت وروسته د دې دزګاه یو شمېر برخې بیا جوړې او بیرته یې په فعالیت پیل کړی. د هیواد د نساجي دزګاه کارخونو عمومي مشر بغلان ولایت د سفر په ترڅ کې د پلخمري نساجي دزګاه له کار څخه لیدنه کړې ده. مولوي عبدالمتین مزمل وایي دوی د ماشینرۍ په راوړولو سره د دې دزګاه د رنګ کولو برخه هم فعالوي. کوشش کوو په لومړي قدم کې د هیواد نظامی ځواکونو لپاره د یونیفورم ترتیبات ونیسو او هغو ته یونیفورم هدیه کړو، او په دوم قدم کې به انشاءالله زموږ ستاسو د پلخمري نساجي ټوکر بازار ته عرضه کېږي. ښاغلی مزمل ټینګار کړی دی چې د دزګاه له تولیداتو به لومړی د پوځي جامو چمتو کولو او له هغې وروسته به د خلکو د عمومي اړتیاوو پوره کولو لپاره ترې ګټه واخیستل شي. د بغلان مرکز پلخمری ته مو در راتګ موخه د پلخمری نساجی د ترمیماتي چارو څخه له نږدې لیدنه او همدارنګه د هغې برخې ماشینریو انتقال و چې په پلخمری نساجی کې مخکې موجوده نه وه. له کابل څخه مو هغه ماشینري را انتقال کړله تر څو دلته انسټال سي او چارې مخ ته ولاړې سي. په همدې حال کې د افغان پلخمري نساجي دزګاه عملیاتي او تخنیکي مرستیال وایي که چیرې د پلخمري نساجي دزګاه ټولې برخې فعالې شي 9000 کسانو ته به د کار زمینه برابره شي. اگر په داوال مخواسته بود به سیستم استاندارد سمسته که صادقه جور بود تمام ماشینری دور شده، امید هست که برای یک تیم کاری ما اینا تقریبا 2000 نفر 3000 در یک تیم کاری ما مصروف کنیم. خود مالی وزارت سلاکار بیا ټینګار کوي چې په هیواد کې ځانبسایینې ته د رسېدو لپاره باید له کورنیو تولیداتو ملاتړ وشي او د هیواد اقتصاد باید پر نورو متکی ونه اوسي. ما شما ضرورت داریم که زیربنا و بنیاد اقتصاد خود تشکیل بدیم، اقتصادی که پایدار باشه، اقتصادی که متکی به کمک بیگانه نباشه، اقتصادی که وارداتی نباشه. بیاین برای وطن خود اخلاص پیدا بکنیم، برای دین خود اخلاص پیدا بکنیم، برای سرمایه خود اخلاص پیدا بکنیم، با امرای مردم هایی که تمام وقت ما شما را استعمال کرده است در جاهای غلط. عزیز دستور خود را بکشیم. د افغان پلخمری نساجی دزګاه په 1915 کال کې رامنځته او په 1920 کال کې د بغلان ولایت په مرکز پلخمری کې فعالیت فعال وکړ، خو دا دزګاه له تیرو 12 کلونو راهیسې د ناامنیو له امله له فعالیت څخه لوېدلې وه او د کتنې وړ ماشینري یې ویجاړه شوې وه. د خبرونو په دوام، د اوکراین په اوڅای ښار د روسیې ځیرک توغندیو د بریدونو شنډېدل. د اوکراین هوایي ځواکونه ویلي دوی د روسیې 22 زیرک توغندي چنډ کړي دي. په نیجر کې د فرانسې ضد لوی لاریون
لزګو نظر کسانو دی وی راټولیدنه پر محل له دی واڅخه د فرانسوي ځواکونو د وتل غوښتنه وکړه. په کندهار ولایت کې د لومړي ځل لپاره د روبي وی تولیدي کارخونه په فعالیت پیل وکړ. د دې کارخونې مسؤلین وایي هر ورځ په منځنۍ کچه دغه کارخونه سل تنه تولیدات لري. همداراز دې کارخونه کې څه باندې 500 کسانو ته د بوختیا لاره هواره شوې ده. په کندهار ولایت کې د 6 میلیونه امریکایي ډالرو په مالی ارزښت روب تولید یوې کارخونې په فعالیت پیل وکړ. د دې کارخونې مسؤلین وایي دوی له کندهار، غزنی او فراه ولایتونو څخه رومیان راټولوي او دلته ترې روب جوړوي. دغه کارخونه په ورځ کې د سل ټنه روب تولید وړتیا لري. له خلکو څخه مو غوښتنه دا ده چې رومۍ وکړي، ځکه چې افقا د نور شان مواد مخدر او دا شان دغه کوله کښته کاوه هغه اوس بند دی، نو د هغه په مقابل کې دی رومۍ وکړي. دا انشاءالله یو کمپنۍ شته کېدلی شي فاینده کې نورې کمپنیانې هم جوړې شي، دا د دوی تولیدات سمر رسیږي، په یو شي باندې بدلېدلی شي مارکیټ ورته ستا د بزګرو دپاره. په دې کارخونه کې شاوخوا 500 کسانو ته کاري زمینه برابره شوې. کارکوونکي هم له دې کاري بوختیا څخه خوښ بریښي. وایي حکومت باید هیوادوالو ته کاري زمینې برابرې کړي. ډېر خوشحاله یم چې په دا کارخانه کې موږ کار کوو. 25 کسه کاریګر موږ دلته کار کوو، نو ډېر خوشحاله چې موږ کار ولګېدو. په وطن کې مې داسې کارخانه جوړه شوه. دا رومیان چې دلته راشم بیا روان یم ماشین ته. هلته بیا خو ماشین کې نږدېږي چې روب جن جوړ شي ټاکیانو ته ځي. بیا د ټاکې څخه ور پخېږي، بیا نه دلارام تولیږي. بیا په همدېل کې د کندهار ولایت قانون او صنایع خونې مسؤلین وایي په دې ولایت کې د کورنۍ تولیداتو پر وړاندې یوازینۍ خنډ د بهرنیو محصولاتو واردېدل دي. دوی وایي حکومت باید له کورنۍ تولیداتو ملاتړ او پر بهرنیو محصولاتو تعرفې لوړې کړي. دغسې هجوم د خارج ډېر اوسېږي، ملمدار خبره چې زموږ کارخانې به د سقوط سره مخامخ کېږي. لکه څنګه چې مې یادوري وکړه، دغسې به نور کارخانې هم په خپل وار سره له منځه ځي. نو هیله مو دا ده که موږ غواړو چې خپل اقتصاد په پښو ودروو، باید خارجي اقلام کنټرول ولرو. هغه اقلام ته چې مو اړتیا ده هغه راوارد کړو، هغه اقلامو ته چې مو اړتیا نه ده باید هغه مخه ونیول سي او تعرفې یې پر لوړې سي. د یادونې وړ ده چې په کندهار ولایت کې د روب تولید کارخونې فعالیت پیل سره سم د دې ولایت او چارچاپېره ولایتونو بانجان، رومیو ته ښه بازارموندنه پیدا شوې ده. له هېواده بهر یوه اونۍ وړاندې په ګابن هېواد کې له کودتا وروسته د دې هېواد د لنډمهالې دولت مشر اعلان کړی چې نوی اساسي قانون جوړ شوی دی. جنرال بریس اولیګي نیګما ویلي اوسنی دولت له اساسي قانون وروسته ټاکنو ته ژمن دی. د زیاته کړې چې له واک څخه د ښاغلي علي بنګو په راپرځېدو سره په دې هېواد کې له وینې تویدنې مخنیوی وشو. هممهاله په نیجر کې هم خلکو واټونو ته په راوتلو سره له دې هېواد څخه د فرانسویانو د وتلې غوښتنه وکړه. د ګابون دولت د لنډمهاله مشر په توګه د جنرال بریس اولیګي نیګما له ټاکل کېدو وروسته د کودتاچیانو جشن. د فرانسې ضد جنرال چې د ګوښه کړل شوي او د فرانسې دولت تر ملاتړ لاندې ولسمشر علي بنګو پر وړاندې د کودتا رهبري پر غاړه درلوده. داسې مهال چې ښاغلی بنګو د ولسمشرۍ په درېیم پړاو ټاکنو کې بریالی اعلان شو. کودتاچي پوځیانو نوموړی په ټاکنو کې په لاسوهنې او درغلۍ تورن کړی دی. د پوځیانو مشر دلته ټینګار وکړ چې که چیرې یې علي بنګو نه وای راپرځولی په دې هېواد کې به د وینو سیل روان و. ښاغلي نیګما همدارنګه ټینګار کړی چې د واک لیږ لپاره نوی اساسي قانون د چمتو کېدو په حال کې دی. د اساسي قانون له چمتو کېدو وروسته ټاکنیز نظام رامنځته کوو او له کوم واټن پرته د ټاکنو قانون د مخین لیک له بشپړېدو وروسته به ټاکنې ترسره شي. د ګابون خلکو هم له کودتا ملاتړ کړی او د پخواني دولت رانسکورېدو په خوښۍ کې جشن نیولی دی. هڅه کوو چې له خپلې ازادۍ خوند واخلو. ډیری خلک پر پخواني دولت ډیر په غوسه دي. له هغه پیښې چې رامنځته شوې خوشحاله یو. په همدې حال کې د ګابون ځمکنۍ، سمندري او هوایي پولې هم پرانیستل شوې دي. پوځي دولت ټینګار کړی چې له ګاونډیو او د نړۍ له هېوادونو سره نیکې اړیکې غواړي. د لویدیځ افریقا هېوادونه یا اکواس سازمان بیا له دې کودتا سره مخالف دی
غړو هیوادونو ویلي چې اوس مهال د دې بهیر د دوام مخنیوي لپاره د وضعیت پر ځونه بوختي. گابون د فرانسې تر ملاتړ لاندې دوهم افریقایي هیواد دی چې په تیرو څو میاشتو کې د پوځیانو په لاس سقوط کوي. په نایجر کې هم د فرانسویانو ضد احساسات مخ په ډېرېدو دي. د نایجر خلکو د فرانسې یوې پوځي اډې پر وړاندې په لاریون لاس پورې کړ او د دوی د وطنې غوښتنه یې کوله. موږ دلته له خپلې خاورې د فرانسوي پوځیانو او د ټولو پوځي اډو د وطنې لپاره خپله اراده او ژمنه څرګندوو. په دې هیواد کې د پوځیانو دولت په کراتو د فرانسې دولت ته ګواښ نیټه ټاکلې چې له دې هیواد څخه ووځي، خو د پاریس دولت ټینګار کوي چې کودتا په رسمیت نه پیژني او له همدې امله له دې هیواد څخه نه وځي. اوکراین اعلان کړی چې پر اوسا سیمې د روسي بی پیلوټ الوتکو برید شنډ کړی دی. د اوکراین هوایي ځواکونو ویلي د دې سیمې په آسمان کې د روسي 22 بی پیلوټ الوتکې رانسکورې کړې. د راپورونو پر بنسټ په دې برید کې 25 ډرون الوتکو ونډه درلوده. د روسیې په وروستیو میاشتو کې د جګړې په ډګر کې خپله ستراتیژي او تکتیک ته بدلون ورکړی او په خپلو توغندیزو بریدونو سره د اوکراین بنسټیزې برخې پناکه کوي. بلخوا په کوریا ټاپو کې د ناندریو په دوام شمالي کوریا په دې وروستیو ورځو کې د دوهم ځل لپاره د اټومي تکتیکي برید تمثیل ترسره کړی دی. د پیونګیانګ چارواکو ټینګار کړی دی دا ګام د دې هېواد دښمنانو ته د اټومي جګړې ګواښ په اړه یو ډول خبرداری دی. د هغوی په وینا دغه اټومي ماموریت په بریالۍ توګه ترسره شوی او توغندي د 1500 کیلومتره په واټن خپلې موخې باندې لګېدلی. د یادونې وړ ده چې د امریکا او سویلي کوریا ترمنځ یولس ورځنۍ مناورې ترسره کېدو له امله د پیونګیانګ غوسه راپارېدلې او دا ډول ګامونه پورته کېدلې د دې هېواد ملي امنیت ته ګواښ ښودلی دی. د اټکله مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین 9 بامیان شین 40 تلور جلال آباد شین 30 تلیریست غزنی شین 9 کندهار شین 80 ولس کندوز شین 15 ولس لخکرگاه شین 80 نونس مزار شریف شین 15 نونس نیلی شین 10 لس هرات شین 30 15 لس اسلام آباد شین 15 25 تهران شین 15 25 دوبای شین 19 20 دهلی شین 18 28 او مکه شین 44 11 پاپای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. د کربلا زیارت کوونکو لپاره د پاسپورت په ویش کې اسانتیاوي. د پاسپورت عمومي ریاست وایي هر ورځ لسګونه کسانو ته پاسپورت ورکوي. تا پنجشنبه را ای پروګرام ادامه دارن توزیع پاسپورت برای زائرین امام حسین پاسپورت توزیع میشن. د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو بیه بیا لوړېدل. نن د کابل په بازارونو کې د یوه ډالر بیه 1.80 افغانیو ته ورسېده. او په نیجر کې د فرانسې ضد لوی لاریون لسګونه زره کسانو د یوې راټولېدنې پر مهال له دې هېواد څخه د فرانسوي ځواکونو د وتلو غوښتنه وکړه. موږ دلته له خپلې خاورې د فرانسوي پوځیانو او د ټولو پوځي اډو د وطنې لپاره خپله اراده او ژمنه څرګندوو. درنو لیدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. پاتش په مو نیکمرغه.